أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دينا مخ كده درس كده خبر هو شو لا چغل سڑی او دغلاگری خزی بلاس کٹ کئ لو ماتا است دا ویری چ 15 سزاگان داسی دی چ اغا حدود دی اغی کی نہ حکومت رایوزی شی اغی کی تبدیلی کولے شی نہ خلق کولے شی نہ مور کولے شی نہ پلار کولے شی نہ چ دی چا حق دے اغی کولے شی سو سزاگان دی 15 اغا حدود دی اغی کی چینجنگ نشی کدرے شریعت کی دا 15 سزاگان مقرر دی چ دی کی چینجنگ نشی کدرے نور طولو کی حکومت تے اختیار ور کر لے قاضی لے اختیار ور کر دے حاکم وخت لے اختیار ور کر دے نور سمر جرمونه کی گی تسال نده اغی سزا مقرروا ده مل قانون جوڑوا تعزیرات لگزم پاکستان تعزیرات پاکستان تعزیرات هند لکا دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حکم دغه چی دی قانونونه چی دی دا انسان تی اولا کردی چی تا دی مطابق قانون جوڑ کا پا دی خبر من پوش لد سوال داده چی اللہ پاک ہوئی چی دی غل سری او دی غلی خزی لاس کٹ کا توجه ما دادا غل سړی او دغلی خزی لاس کټ کا نو لاس خو ډیر قیمتي شی دی کنه لاس ډیر قیمتي شی دی دا به په 100 روپو کې کټ کای نو پرون ما دا خبره کړی وا چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بنت منی لاس درهم سو درهم لاس درهم یو درهم هغه وخت کې دی یا مطلب دا دی چې هغه کوم وزن چې نو هغه دری راته دری ماشی او درته 15 میسا دری ماشی درته 15 میسا تو دغه حساب سره جوړیدل دا تقریبا 10-30 یعنی 30 ماشی او دا مطلب دغه حساب سره دغه مطلب د هر راته 15 میسا دغه حساب جوړ شو د دې قیمت څه جوړیږي نو نن سبا چې د سپینو زرو قیمت سره لحاظ لګی لګ دغه کوي نو تقریبا 15000 روپۍ دې جوړیږي 100000 روپۍ نو 15000 روپۍ کې به ته لاس کټ کوي خو ما چې به حساب وکړو چې د پخوانی دور کې 7.5 تولی سونا او 52 تولی چاندی قیمت یو وو نو چې هغه سلسله مې حساب وکړو 50000 روپۍ مې بده لاس لګه کټ کولای شي اسې په 50 روپۍ په سر لګو لګې شي وای چې لکه واړ واړ شو دې زما بال پټ بلورې پټ کړ دې اجي بلورې بلورې مونږو کو تاګه سره ثابت شو بلورې خو په لاس کټ کو غري نه بل دا دې کې ماشومان لاس نشي کټ کېدل وړو کې چې تغلاو کړو سګور بالغ نه هغه پورا غلاس آغا نوکر او خادم لاس هم نشي کټ کېدل چې کوم نوکر ستا کور د زیر ازي مستقل هغه اجازه ته زه قدر ته اختیارات ورکړ دي د دې د زیر ازي کوم عام زینو کې لکه جمعه د شب د پور شه دي 15 لاکو اته لاکو شه دا چې اپټ کلاس نشي کټ کوله ځکه جمعه محفوظ دي جمعه به کوله یو خلک بازار لزیر ازي منځونه بکې ریل وی سټیشن کې جاز دا روډ نه بل زیر لار نه چاغلو کړه غلو لاس نشي کټ کوله د دې لاس کټ کولو د پاره یم بیا حدود او ستاسو څخه کړ دي دا به دوه کسان کلیئر گواہی کوي او گواہی نه رسته بیا د هغه ثابتي کې بیا بلاس هغه نه رسته کټ کیږي دا رنګ کوم مال محفوظ نه دی یو شرید مال حفاظت نه دی کړی اسی دا سی کړی لکه مثال په تور جو ګیدار بنشته یا مطلب دا دی چې هغه روپے 15 غو کو دا بندل ورته جو موزیک کو جو دا سی هغه ځکه کی خود فرض کړ هغه ځکه کی خود تاسو لوي 15 غو 500 تک دم ځل لوي دی کی لاس کټ کول نشته ها سزا پګشته خو سزا بیا حاکم وخت حواله دا چې دل لس تختی ورکی شل لو د کاري جیل کې یو کاري جیل کې سچل ورسره کې سو سر نه کې هغه سزا وخت حکومت وخت حواله دا ولکه لاس کټ کول پکې نشته لاس کټ کول پکې نشته نو لاس نو دا لاس ولی کټ کې زکه کټ کې چې مطلب دا لاس ډیر قیمتي او ډیر قیمتي او ډیر درنو خود دا لاس غلا نه ویړون دا سپک چې کله سپک نو دې اوس کټ کا دا اوس کینسر شو دې چې چلو کټ کا بل دا قران وی ولکم فی القصاص حیات تاسو دې پاره
پدی قصاص کی او پدی اللہ پدی سزاگان کسی کی حیات زندگی دا لچی یو لاس کٹ شو نو قران پرونی درس کی منگوی نکال نکال من اللہ نکال اغا سزا تے ویلکی کی اغا سزا تا چے اگی دی وچنا اغا سڑے پخپلم دغه گناہ دغه جرم دغه غلطی دغه نقصان پریری او چے دا سڑے نور خلق وینی نو اغو مو یری گا پریری عبرتنا کہ سزا بھی پوشے کنا دیمنی خبر ادا چے پوخا لگا اسو عام ونے قصہ دا خدای نکال پدغه منی پوشے معنی منی پوشے دی قصی سرا یو منظره و یو مطلب شادو و یو گیدر دا زلال خکار دا چه خکار دا لال نخکار یو کنو یو خر زن دا دقا که اونی سا یو سوا یو بل سیشه یو دا غانی یو شکونو غانی بل اونی سا چه دری وانا شدون راو لنو دی منظری دیش دا شادو تا یا چا تاو یا تقسیمو کا یا اقای سه بطاقاتی دا خر تا او خورا او دا گیدر چه دا غانده جو دا داغو اوسه دا کیسه دا اوسه دی دیو خو دا گټ پیسه زما شو ورغومه دا بزه وخرم اجه په دا بوخ چې دای وو کوم چې داستر کی دار هو تل چې دای را هوت ملي جو تقسیم منی ونه پويږي گیدل دې ته تقسیم وکا گیدل سیبا دا خرزا لو سخرا او دا دغه چې دا اوسه موسه چې دا سر من ناشته کی به خوري بیا چې دا سید ښکار مال ور دی دا بزه زان ورغومه وخره جلال بشي هغه دې ته تقسیم وي تقسیم وسه دی ته وي دا تقسیم بر ته چاو کو ودا تقسیم بر ته تاسو را سپر را پری خود لا او د دې د غد ستر کی چر او تری دا تقسیم می دنه از دک نو نکال العبرت نکال نه عبرت نو تقسیم چا نه از دک دی بل شي نه از دک نو الله وی جدا سزا چې ناس دی یو شریک شو چې نور دنه سي چې واخلي عبرت خج کله دا عبرت واخلي سوال دا دی چې الله پاک دې الله سونه کټکی فرض کا نو ولی گٹ کی زکا چې الله پاک تاسو د پارا د زرای د امدن کول او کړ دی پیسو گټل لاری کول او کړ دی عقل سوچ فکر لاسونه خپیرا کړ دی ارسی را کړ دی اوس تغلا ولی کې پردیشه ولی اخلي اغه چې الله کوم ور کړ دی دا دی اغه دی او تاله چې کوم را کړ دی دا ستای ته دی اغه اخلي اغه با ستان اخلي ضرورتمند کم ضرورتمند وړه تیار وړه دي خپلپای دي چاکور نو وتختې وی دي سې دي منداس کټکول نشي تیار وړه دي وی دي ټوکړای نه دغه نشته خو د خلقو د مالک یو شی بنوړي سرکاري شی به مونږ کشتې درو بس سرکاري شی ونانی شي ها فمن دا به سې جی دی الټو کې دی مری دی له خنزیر خو هم جایز ده د خنزیر خو هم بوله شي مری خاجي نو اوس خبر دا عالم تعالم دي چې څه شو عالم تعالم عالم تعالم معنا دا اته ته پته نشته ته په دې خبر نه پويږي الله وي ته په دې نه پويږي چې ان الله علو ملک السماوات بادشاہي د اسمانونو چا سره دا الله سره دا ولا جو د زمکي چا سره دا الله سره دا تر تاسو ماته ګور تاسو پنځه جهان جوړ لګي دا زمکي څه شو تلې شو دا زمکي څه شو دې زنه واخلا کته دومره سم کدا چې دی هغه اچا اوسه پوری حساب نه دی کړی دغه کته تحت سرانه واخلا تر اې دې سم کې تلی پوری دا چې سم سم کدا دی کې اختیارات د الله دی یو جهان دې سم کوم لپاره سم دنیا اوسې کې سم رو به گاډی لارای موټر یې غټ غټ شزونه سکولونه کالجونه یونیورسيټانی کوم مخلوق شه دې سم کوم یوسې کې په دې کې حکومت د الله دی یو لري اخلي بل لور کې نیمه شپه نیمه شپه اخلي بل لور کې دا حکومت دی چې الله دی دیس بن کې ناخله بر اسمانه پوری دا منس کې کوم خالی ځای چي دی کوم طاقت او حکومت دي چا دی الله اسمانونو لپاره مستقل یو جهان دی په دغه مې طاقت او حکومت دي چا دی او د اسمان ناخله تر په پور د څومره جهان دی دا هم طاقت او نو الله وی له هو ملک السماوات والارض خاص الله لرا بادشاہي د اسمانونو د زمه کې دا انسانانو مګه پیدا کړ دي دا لاسونو مګه پیدا کړ دي دا سزاګانو مګه یې کړ دي مې څو کې ترازه نشي کوله بادشاہی د اسمانونو زمه کې دا يعذب من يشاء عذاب ورکی سزا ورکی چاته چې خوښ شي يغفر لمن يشاء بخنه کې چاته چې خوښ شي والله على كل شيء قدير الله پار شي مني خوش والا دې خیر اس بیا خیر اخپا بیا وکړه بیا ګستاس بیا ګس اخپا بیا به دنده کوم کال کندې جوړ شي آرام تعالم اتنه پويږي یا تا ته پته نشته آرام تعالم اتنه ادا غلا والا سزا ده
کم چې هغه مکه جما کوم خبره کړی وا چې کم ڈاکی کې هغه سزا داندا هغه سي چې خلاص غس خپل ډایرک پیو ځل کټ کول دي خلاص او غس خپل پیو ځل کټ کول ڈاکونه ها پېښوران لکه نه پېښوران خو جټولي خو چې خپل مخامخ ولاړی او خپل زور مل خلق خلق لوټي خلق لوټي او خمه زیدار او مطلب اسلامي ریاست او قانون چیلنج کی هغه خلاص او غس خپل على دغه پنځه سزاګانې دي تا دې دي شي دي دي دغه مقرر دي نه یو چې چا غلا وکړو هغه نه بلاس کټ کیږي یو دویم چې کوم ډاکو دي نو هغه نه مطلب دا دی چې لاس او خپل کټ کیږي ٹھیک شو خو ڈاکو بیا په سلور دغه د سلور قسم سزاګانې دي که ڈاکو مړی کړ دی نو دې بوجلې کیږي که ڈاکو مړی هم کړ دی او دغه دا پیسې هم اخیستې دي نو پانسې مړی به هم خیږي او وجلې کیږي به ما او که صرف پیسې اخیستې لاس خپل به کټ کیږي او که مطلب دا چې خلک یرول دی نو کال به باروځي یو ډاکو دی هغه نه به لاس خپل کټ کیږي یو غل دی هغه نه به صرف لاس کټ کیږي یو سړی دی هغه مطلب دا دی چې زنای وکړو شادي شده او هغه به چل کیږي سنسار کیږي به یو چا باندې تهمت دی زنا ولګو او هغه سړي کې هغه ونه نو هغه به اتیا لختې وهلی کیږي یو چې دی دغه یې وکړ شراب یې وڅکل نو اوس شراب یې وڅکل نو هغه به هم اتیا لختې وهلی کیږي تومات کې دی ټولو کې دا خبرې دي چې دا کې سره وي ما معاف کو خو معاف کیږي نه لکه زما یو شری زما موبایل پټ کړ یو لاکھ روپو فرض کړ دی حالت پټ کړ او ثابت شو به اوس د لاس کټ کیږي اسه اسره زما دا موبایل ته معاف شو لاس م کټ کړ دا اوس نه معاف کیږي دا نه دا دا نه قران حکم دی دا به کړیږي یا یو شری ما من تومات نه لګاو دي زناو فرض کا اچ کله ثابت شولا هغه غلط او دروغ چې دروغ نو هغه به ساتیا راته وایي کیږي خو چې پنځه لختې ووالي اجو زه پکې وایم مثلا مو هي پنځه لختې وایلې اجو ما مې ته مت لګوله ما معاف کړه نه نه دا زما خبره ده دا حقوق الله دې به ټیک اتیا لختې سپورې کیږي ٹھیک شو سر علم تعالی مې ته نه پوهېږي ان الله یقین الله تعالی له خاص هغه لره ملک السماوات بادشاهي د اسمانونو دا ولاړ جو د ځمکې دا يعذب عذاب ور کوي مَن يشاء چا دې چخوا خشي ويغفر بخنه کوي مَن يشاء چا دې چخوا خشي والله الله تعالى على كل شيء بار شي مَن قدير وسوال دې علم تا دا ورته کوي دې علم تعالی مې ته نه پويږي يا تا ته پته نشتي يا ته خبر نه ته نه پويږي تا ته پته نشتي ته خبر نه ان الله يقين الله تعالى چې له خاص هغه پرا ملک السماوات بعد شهید اسمانونو ولارج د زمکه دا يعذب عذاب ور کوي مې يشاء چا دې چې خو خشي ويغفر بخنه کوي لمن يشاء چا دې چې خو خشي والله الله تعالى على كل شيء بارش من قدير وسوال دي علم تعلم اتنه پوي ګيان الله يقينا الله تعالى له خاص هغه پرا ملک السماوات بادشاہی دس پانو ولار جی او دس بھی کدھا یعذبو عذاب ورکی من یشاو و یغفرو او بخنکی لمن یشاو چاہتے چخوا خشی واللہ علا کل شئن قدیر وسوال دے